بسم الله الرحمن الرحیم ډیر ورځې پس چې کوم د یوټیوب چینل ته راغلم دا یو ویډیو میسج شیر کول غواړم خپل ملګرو سره مشرانو سره کشرانو سره خویندو میندو سره دا زموږ تور سری چې کوم دي ټولو سره ما ویل چې دا میسج تاسو سره زه ویډیو میسج در سره شیر کوم داسې چلو چې زه یو دوه ورځې مخکې سهار کون راوتم باغناران دا چوک چې کوم دی جاز والا چوک نو دلته فوټ پات باندې انتظار مې کول یو ملګری مې راتلو نو هغه سره اسلام آباد تلته م د چا جنازې له هغه ملګری زما خیال دی راتلو کې تقریبا 20-25 منټ به لګولي زه اوس په فوټ پات ولاړ یم نو ورسره اقرا یونیورسټی یم ته او مخامخ ټلیفون ایکسچینج د بیلته کورته په کالج دی نو د فوټ پات باندې مې زیاتره وکتل چې دا ینګسټر روانو هغې کې هلکانو م جنکیم او سټوډنټ وې ځکه چې هغې بکس لاسونو کې بکس نیولي وو ما کتل چې دا سټوډنټ دی اوس چې کمه جینۍ هلته نه تېرېږي زه ګورم مختلف ګاډو کې خلک راځي نو هغه جینکو سره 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 هغه اکرا کالج ګیټ پورې فالو کوي چرته ودرېږي چرته مخکې رستو کېږي هغې ته م ګوري جینۍ ته م ګوري مختلف ماډل ګاډي وو ما به دا تماشا مې کتله خو چې کوم جینۍ کوم تور سره سټاپ باندې ولاړه وه یا چاته انتظار کې وه یا دفتر ګاډی راځي یا د کالج یا سکول ګاډی راځي یا چرته سرکار دپاره راوتې ده دوه دي که یو جینۍ ده هغه چې هلته ما وکتل نو هغې دپاره به هم مختلف خلک راتللو ګاډی به هلته ودرول یا چې هغوی به روانې شوې نو دی به ورته روان شو دی کې هر یو عمر سړی ما وکتو چې دا کار هغوی کول اوس دې کې حیرانتیا خبره دا ده زما په عمر کې ما نه مشران هم وو چې کم جینکو پسې رو رو ګاډی هغوی بودلو نو جینکۍ د هغوی لوریانو په ځای وي دا هغه بېغیرته خلک دي چې خدای پاک والا ګاډي ورکړي دي موټرې والا ورکړي دي پته نه لګي خاندان کم ده چا نه پیدا دي خپل کور کې تورسری ناست دي خور لري ښځه لري مور لري نه چاته پروا هم نشته تاسو یقین وکړئ ما چې دا تماشا وکړه ما دا خو روزنه به داسې کېږي هغه جینکۍ چې کم دی دی د لاسه یو قدم به یې واغشته کله به تیزه شو کله به ودرېدو خو دا بې شرمه دا بې غیرته خلکو دا پریکټس جاری وساتل 20-25 منټ دا ډرامه ما وکتل نو ما ویل یار ډیره د شرم خبره ده او ډیره عجیبه خبره ده کم خلک دي دا ځان ته پښتانه وي یار پښتانه داسې وي چې ته هر یو جینۍ ته په دې نظر ګورې چې دا جینۍ به چې کم دی یا به خراب جینۍ به یا به پروفیشنل یا به پرسټیټیوټ به داسې نه ده دا به هم د چا لوریانې وي د چا خور به وي د چا به ښځه وي نو بس ولا یو شرم حیا ختم شوی دی او ما چې دا خلک وکتل ګاډي ما وکتل نو ما ویل یار یا خو دوی داسې کورنۍ کې پیدا شوي دي چې دوی خپل کور کې به هم دغه شی ګوري چې لکه پلار به ښځو پسې ګرځي یا مور به سړو پسې ګرځي نو دا ماشومان اثر اخلي که نه مشرانو چې څه دی خپل کور کې ګوري خپل کور خاندان کې ګوري هغه کار دی بهر معاشره کې هم دی کوي نو داسې خلکو دپاره شرم پکار ده لږ غوندې حیا او لږ غوندې غیرت هم پکار ده او چې دی ته که څوک وایي دا پښتانه دي نو پښتانه داسې نه وي او بس ولا ډېر زیات مې زړه خپه شو خو زه دې ویډیو میسج کې دا خبره ښکاره کوم چې کم خلک دا کار کوي که نه هغې ډمانو په کور کې پیدا دي کنجرانو په کور کې پیدا دي یا هیره منډی کې پیدا دي چې بل خور مور ته چې ته په بد نظر ساتي که نه نو تا په کور کې خور مور ناسته ده آ لږ مخې ته راوله نو تا ضمیر به هم بیدار شي او شرم و حیا به هم در کې راشي. السلام.